ماشوم ماشومي دا نه چې لکه لوګي خو لکه وو کالو شپو کالو موټر سایکل ولا پلار ورګړي دا خو تیاره پانسی دا نه چې کوم ګرند اپریشن دي د غیر قانوني موټر سایکل چا چې نمبر نشته دا غي وجه دا چې په موبایل کې د واردات یا موبایل سنچینګ شو یا نور داسې واردات چې دی هغه ډیر زیات شي په دا موټر سایکل وای وجه دا ده انرجسٹر گاڑی نے ادین پٹ سے کرائم بھی بیا عوام چاچا گاڑی ہم تنگی گی اور بل ہم تنگی گی دې باندې یو کار هم نه پرې نو زمانه وکړي خلک ختم شو ملګري کولمبي ډیوټي لا او دا داغي پیدا پیدا را چا گاڑی نیسو کنه دا داغي پیدا پای بوس نه پويږي هغه دا کرائم نه بچ کیږي گاڑی ورکې مو انډر 18 چیا خو بل ټینګوي کنه مور خپل بولر غوړ هغه لمه سو مور بل راغوختیم دي ما دې بچنه تنګ چې دا لاسې زغشت ویره جړلې نو به سبا ته جړې نو هغه خبره غوس دی جړې دا خبره کبره کی ځان مخ کې بل مو مخ بیا پدل نه لګي نو هغه هم د ودریا سي دن نکړل یو پلاران راغړې نمبر په ومو مو دې پلار راغړل پلار سره مل خبرو کې مو دې بچونه ځخ لاسه تاسو دا ګاډي ولا ورکاوي تاسو ما شومان دي دا یو ورته پیم نه رسیدې نو تاسو چوکا دې سبا خو شو پلار به جړینا پسان به غیر قانوني موټر سایکل ونی سو ناظم سی به ام پی اس سی به ملک سی به نواب سی په کېرنګو کو پرې دی به کنه یار جی گزتا استو ما خپل موبایل بند کړی گاڑی کې پروت ته بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګوره و امي عدالت او زم سا سکوربا آیا شجر مردان صدر تانی ماه د جی موجود یم گرند اپریشن چي دی هغه د غیر قانوني کم موټر سایکل چي کم نمبر نشته دا خلاف اپریشن روان دي زګه چې د دینه مخ کې تاسو په مردان کې قتل نه تلته کې ته دلته وادات د موبایل سره چي چي پای کې زیاتی حال راغلي زیاتر د هغه موټر سایکل استعمال په دغه سيزونو کې د چکم چي نمبر نه وي دای خلاف اپریشن روان دی سب انسپکٹر ایکسائز سریر خان جی موجود دی اغسر بخبر کو چې دغه نن چې کوم گرینڈ اپریشن کی نو کم موټر سایکل چې دین او اغار اٹنګوی سریر خان سر جی خبر کو د ایکسائز د اړه خاص سب انسپکٹر دی اغه موټر سایکل کم چې نمبرز نشتا یا چا سر چې نمبر شتا یا کاغذ بس نشتا غار اٹنګوی کو نور خوم پکې سشتا نه السلام علیکم مونږ خوغه گاډي راټینګو چې کم چې کمپیننګ شروع دی دا گاډو بارکه چې کم اپلایډ پار دی اور اپلائڈ پر گاڑی بھی انرجسٹر مطلب آگے گاڑی راٹنگ ہوگا بند ہو دا ڈائریکشن دا دا کم سیٹ نتا اس نے میلو شے دے دا منگ سر انویسٹیگیشن زمن پولیس ملگری جی کم راشی نو اکثر منگ سے ریکارڈ نہیں چگی گوری انرجسٹری نو دا بیا زمن کا ڈائریکٹر جنرل ڈی جی صاحب اور ڈی ایس ڈی پی او مردان آگے دا مشترکہ ٹیم جوڑ کو جتا سر با ایکسائز تاسو با ایکسائز والا بھی ٹریفک والا بھی پولیس بندر سری دا ہر تانی مخ تب ودری کہ ان رجسٹر گاڑی شری دا بدن نہ کرے دنه نه چکم گرینڈ اپریشن دے دا غیر قانونی موٹر سائیکل چا چی نمبر نشتا دا غی وجہ دا چ پ موبائل کی دا واردات یا موبائل سنچنگ شو یا نور دا سی واردات چی دی اگر ڈیز یت سی واشی وی پدا موٹر سائیکل وای وجہ دا او جی دا مین وجہ دا چ خلک گاڑی رجسٹر کین دی پینویس گاڑی خرسی زی والا مغه ببل خرس کی ببل خرس کی 3-4000 روپے ورته لګی خاري خو بیا رستو چې کوم شاته کوم غټه مسله دی دا او د نخ خاري ان رجسٹر گاڑی نه دینه پټ شي کرائم به شي نو بیا عوام چا چا گاڑی هم تنګيږي او بل هم تنګيږي نو دی له پکای چې دا ان رجسٹر گاڑی دی موږ سره زړه زړه رجسٹر زما عوام ته دا ته افیل لې چې زړه دا پیدا دی تره سبا دی گاڑی پټ شي نو ریکارډ سوي خندار تو وای چون کې تاسو هم د دې علاقې سره تړون لره دا ټول زموږ د علاقې دی نو یو خو بر نه ډایرکشن دی د سیبانو د عوامو د پاره ته بیا پکې غم خاطی شي نو کلی علاقې خلک به هم خپګې چې سر کې بلې کړي دی موټر سایکل را نه ګیر کو او شي دا خبره خدا ډیر پکې خپم شو چې جنگلوم پکې راشي خو چې فرست دی هغه د سیبانو حکم منل لی پس ډیوټي دا پس ډیوټي دا نه پس غم خاطی دا ورور ولی دا دا چې دی نو تاسو اسی خو عوام نه تنګوي کنه نه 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 بالکل نه بالکل نه تاسو بالکل کته شه ان رجسٹر گاڑی موږ دن نه کو چې بکم نمبر موږ ته اشاره غوزا اگر روانه خو چې کوم ان رجسٹری اپلایډ پاري هغه موږ دن نه کو دی به رجسٹر کوي
ځکه دیو کې زمنګ ډی جی او ډی پی او سب دا سخت اډر کړی چې برې دې باندې یو غاړې باندې پره نو زمانه وکړي خلک ختم شو ملګری کولمبي ډیوټي لا او دا غي پیدا پیدا را چا غاړي نیسو کنه دا غي پیدا کوئی پوس نه پويږي اګه دا کرایم نه بچ کیږي سبا ریکارډ موږ سري خپا څه پکار دي یو موټر سایکل زی هغه سره لایسنس پکار کاغذ پکار نور څه پکار یلا چې او زم چې یو کم اس کم نن سبا دا زه هو دا دانش مله خبر ماشوم ماشومي دا نه چې لکه لوګي خو لکه وو کالو شپو کالو موټر سایکل ولا پلار ورګړي دا خو تیارا پانسی دا یو خو دې مور پلار ته اپیل کوم چې تاسو چې دی په ګاډي ماشوم لا نو ورکې چې کم اس کم 20 سال خو نه بیا دې ولا ګاډي ورکې مور انډر 18 چې خو بل ټینګوي کنه مور پلار بوله غوړ هغه لمه سو مور بل راغوختیم دي ما دې بچنه تنګ چې دا ولا سیزه غشت ویره جړلې نو به سبا ته جړې نو هغه خبره غوس دې جړې دا خبره کبره اکسیډنٹ کی ځان بم خو کېبل مو مونږ بیا پدل نه لګي نو هغه هم د ودریا سي دن نکړل یو پلاران راغله نمبر په ومه مو دې پلار راغله پلار سره مل خبرو کې مو دې بچونه ځخ لاسه تاسو دا ګاډي ولا ورکاوې دا خو ماشومان دي دا یو ورته پیم نه رسیدي نو تاسو چوکا دې سبا خو شو پلار به جړې نه پسان به راوځي غیر قانوني موټر سایکل مو نه سو ناظم سي به ام پی اس او ملک سي او نواب سي پکرنګ کو پرې دی به کو نه یار جی کوزه تاسو وی ما خپل موبایل بند کړی ګاډي کې پروت ته او خدایشته اوسم دوه کسانو دا وی ناظم صاحب سره خبره کوي پلاني سره مو یار ځان نشم کولای ځکه چې اوس به زه پریدم یو سړی په درې کال کې رجسٹریشن نو کوم په درې کې انټیګ نه کوي ناظم صاحب ته دا پیغام ورکړي چې د خپل سره کوم ویلج کونسل دی نو هغه کې د کسانو ته وی رجسٹریشن وکړي بالکل زه د هر ویلج کونسل ناظم صاحب چیرمن میر مردان صاحب همت الله مایار صاحب هم دا درخواست کوم چې هغه دې ټول خلکو ته وجه ګاډي ان رجسٹر کړی چې دا رجسٹر کړي چې کرایم کې کمی راشي او بل غیب هم د دې دغه نخلا شي غاړه به خلاص شي به ته عوام ته تاسو خو مونږ ویلی وو تاسو ولې نه رجسٹر کول نه غیب هم مونږ نه تنګ لکه نه ځمان دې میر مردان دې ایم ان ایر ایم پی ایر نو د دې نه مونږ تنګ نه یو او د دې ته ټول دا ریکویسٹ کوم چې خپل پبلک ته وجه به تاسو دا ګاډي رجسٹر کړي اپلایډ پر ناصر خان خبرې چې تاسو وره دې دغه روان دی سونه عمر دی 18 سال 18 سال دی نمبر څه ته موټر سایکل زمانه دا پردی دی خان دی موټر سایکل زب خو سټوډنټ سره موټر سایکل نه چلند دا پردی موټر سایکل دی کار کالج ته تلوي دا خلاص بجی دی کنه کالج ته مې کړل دی دا اوس کې 20 ته پاره اپلای مې کړل 20 ته پاره اپلای دی کړم پردی موټر سایکل دی روان جی جی ایمرجنسی هو زګه زا وای ولا زا جی هاو جی یس سنگ دا موټر سایکل دا نکړې سه ولاړې بس موټر سایکل دا نکړه دے موټر سایکل باندې نه اوسو تو کو ورسی نمبر ولا جوړ کړه تو خو حالت سنگ ډیر قانون پالو کېل دا بابا پیپر کو ما کو مې بس ګور استا ګاډي 2007 را ګاډي ا دو ټیک شو سو کال شپږ ګو کال اوسو کنه تی ان رجسٹر ګرځه نن مارو نی ولې ته ازي اوس کو ما نو پشپک دغلا دغلا پنچټ کې او دا کاغذ مول راغلی دوه مې دا ولا 0 میټر مالو واسلې زما یک سین دکو یار پر ورکه ما 15 منټ زما ما سره ډرایور دی هغه په ګاډي کې بچی دی کې بو بجی به بر لا دا خبره نه کوم فرونټانو سره خلک لیک نه مالې چې چلی دا خبره نه دا زو سره ز ګورا ته ما چې په ناکا کې بریخه په 17 دوه ما سټوډنټ یاده کوزان نه یاده چې پشپک کارا کې ته ګاډي نو لري رجسٹر کې نو کوم ته ما ته وایو ولې کوم اس کوم چې کاغذ نه بیا هم څه خبره وا کاغذ اشته 0 میټر مارو باسه لیدي دغلا خو نه دیکنه کم اس کم ته ما وخو د مردانه د مردانه د مردانه